ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى. سورۃ النجم کی اس بات در رسالت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور رد شرک کو اول اتلس آیاتن کی اس بات در رسالت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بیا رد شرک کو او غدواړه قسمه د مشرکینو هغه باندې رد کو. یو هغه مشرکینو چې هغه په ځمکه کې الها نیولي او بغیر د الله نه، لات منات عزا وغیرہ، نو بغیر دو کا فرایتم اللات والعزا ومنات الثالثه الاخرى. دیم کے سماغ مشرکینو چاگئی اسمان کے آلیہ نیولیو بغیر دا اللہ نا ملائکو تے آلیہ وی نو پاگئی باندے ردو کا الکم الذکر ولہ البنات او بیا وکم من ملکن فی السماوات لا تغنی شفاعتهم شیئا الا من بعد ان یاذن اللہ لمن یشاء ویرضا. بیا دعوت توحید ذکر کرا وللہ ما فی السماوات و ما فی الارض چه اختیارات اللہ دی او بل چال اختیارات ندی ورکڑی. اس رد کئی آغا چاگا لگ مالو لگئی یا لگ عملو کی او آغی تا ڈیر ہوئی چه ما ڈیر عمل کردے او ڈیر کار میں کردے نولے دا خیال دے چیگنی اللہ دا حال نا خبر ندے نو اللہ پہ رد کئی. افرائیت اللذی تولا، آیا خبر دا غسڑینا چغواوڑی دا اللہ دا کتابنا قرآن نواو قرآن پر خود و آتا قلیلا و اگدا ورکڑ لگ و اگدا استڑشو لگ خرچے اوکا لگا صدقہ اوکڑا لگ امداد اوکا اب یا پستڑ دے بس بیان کئی. وآتا قلیلا و اگدا ورکڑا لگ و اگدا استڑش آئندہ علم الغیب فہو یرا نو آید سخد علم غیب نو دیوی نیخ پل انجام. ولی دسا علم غیب دے چلے دے خپل انجام نا خبر دے چی پس دغر آلا پورا دی ضربوی مالا دکا پورا دی مڑا. آئندہو علم الغیب فہو یرا آد دسا دے علم غیب نو دے وینی خپل انجام. ام لم ینبا بما فی صحف موسیٰ آد دے خبر نو دے پاگا آدھے پوان دے پاگا چھ بصیفو دا موسیٰ علیہ السلام کیوں و ابراہیم اللذی وفا او دا ابراہیم علیہ السلام آغا کی وفا چھ پروالے کڑے پا حکمن دا اللہ چھ ابراہیم علیہ السلام لا اللہ کے مسیفی ورکڑے وے آغی کیم دا خبرہ کڑے وا موسیٰ علیہ السلام لے چکم ورکڑے آئی کیم دا خبرہ کڑے وا چی او تند بل بوج نشیو چتولے. اللہ تذرو وازرتو وزر اخرى چن باری او بارون کے بورد بوج بل چالرا. اللہ تذرو وازرتو وزر اخرى دا پزائد جر کی بنا بر بدلیت داغا مانا. اللہ تذرو وازرتو وزر اخرى چن باری او بارون کے بارد بل چالرا وَأَن لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى او نشتہ دے انسان لرا الا ما سعى مگر بدل دا غچ دی ایمان راوڑے ہو
سای اطلاقی کی پا اهم شی او اهم شی د ایمان چې ایمان پکی نو بیا عمل بدلا ورکئی که ایمان پکی نی نو بیا عمل بدلا نو ورکئی نور وای چې نه انسان لا بدلا د خپل عمل دا نو قبل سو ورپسې عمل کوي موس کوي صدقه کوي نو داغي اجر وته نه رسی ځکه چې الله صلی الانسان الا ما سعى امام ابو حنیفه رحمت الله علیه وینا د سای اطلاقی په اهم شی عام شه د ایمان نو چې ایمان پکې نو بیا ورپسې صدقه کې او که موس کې او که نوافل کې ثواب بخی مړی ته نو اجر رسی او که ایمان پکې نه نو بیا اجر نه رسی وَلَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى نشته د انسان لرا مگر بدله دا سوچ کړی دی کړی دی یعنی ایمان راوړی دی وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى او یقینا کړه د زردې چې وبخودل شي دتا د چې هغه سکړیو ابد تو خودل شي نو چې ایمان راوړی او عمل کړو ثم يجزاء الجزاء الاوفى بیا وا بدل ورکې شي دلته بدل پورا وان الى ربك المنتهى یقینا رب ستات انتها د اعمالو یا منتهى تلل وان الى ربك المنتهى یقینا رب ستات تلل اخیری به الله څخه ځي وانه واضحك وابكى او دا الله خوشحالی راولی او دا الله غم راولی اساکا خندای سړی لرا اب کا جړای بند لرا نو خندای یعنی خوشحالی پیراولی اب کا جړای یعنی غم پیراولی وانه اساکا وابکا او دا الله خوشحالی راولی و ابکا غم راولی وانه وامات واحیا او دا الله مړی بندل را ژوند کوي بندل را وانه خلق الزوجين الذكر والانثى او دی الله پیدا کړی جوړې نارینه او زنانا من نطفه اذا تمنا دی او ساس کینا کلا چو غردول شي وانا لهن شطل اخرى او یقینا په دی الله باندې پورته کېدل دی او ځل بیا چې خلق به پورته کوي وانه اغنا واغنا او شان د الله بے پروا کوي غنی کوي انسان لا وجس کوي انسان لرا اغنا مالداری راولی اغنا غریبی راولی وانه اغنا واغنا او دا الله مالدار کوي انسان لا غریبی انسان لرا وانه رب الشعراء او شان دا الله مالک د شعر استوري بیا رد کوي پاغه مشرکین نو باندې چې اسمان کې الہ نیولی وو شعرا اغستوره چې دای به عبادت کو وانه رب الشعراء او شان دا الله مالک د شعر استوري وانه اهلك عادن الاولى او شان دا الله لا کړی یادیان لومبني وثمود فما ابقى ثمودیان نو پاتن شو وقوم نوح من قبل او قوم د نوح علیہ السلام مخکې دینا هغه هم هلاک کړیو انهم كانوا اظلم واطغى او دای زیاد ظلم کوونکی او اطغى او سرکشی کوونکی والمؤتفقه اهوا اکلی اړول شوی اکلی تبا شوی والمؤتفقه اهوا مؤتفقه مفعول للاهوا والمؤتفقه اهوا اکلی تبا شوی فغشا ما غشا نو پټکړه دلارا سور لوی پټواله او پازاب باندې پټکړل
فبئی آلائی ربک تتمارا نو پا کم یو نعمتونو در باندی تشکے هذا نذیر من النذر الاولا دا دے یرون کے دا یرون کڑن بنونا عزفت العزفہ نزدیش قیامت لیس لها من دون اللہ کاشفہ نبی دی قیامت لرا بغیر دا اللہ نخکارا کون کے کاشفہ کارا کون کے یعنی نفس کاشفتن یو نفس کارا کون کے لیس لها من دون اللہ کاشفہ نبی دی قیامت لرا بغیر دا اللہ نا یو تن کارا کون کے افا من هذا الحدیث تعجبون ذکا اچھاتا پتہ نشد قیامت چی کالا برازی اسرافیل شپیلائی خلی کی نیولی دا نبی علیہ السلام وی کیف آنم و صاحب القرن قد التقم القرن زباسن کو شالشم چی شپیلائی والا شپیلائی خلی کی نیولی دا ملائی ٹیٹا کردی دا و پدی انتظار دے چی سوخ بماتا حکم کی گی لیس لها من دون اللہ کاشفہ نشتہ دے دے قیامت لرا بغیر دا اللہ نا یو تنخارا کون کے افا من هذا الحدیث تعجبون نو آیت دے بیان تاسو تعجب کوئی و تسحکون او خاندئی ولا تبکون او جاڑئینا وانتم سامدون او یہی تاسو غافلا سامدون غافلون یہی تاسو غافلا فاسجدوا للہ وعبدو نو سجدہ کوئی اللہ تعالی عبادت کوئی دا اللہ سورت کے اثبات دا رسالتو دا نبی علیہ السلام اور رد کو پا دوارو قسمو دا مشرکینو باندے